اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کما اخرجک ربک من بیتک بالحق وان فریقا من المؤمنین لکارهون. مو د جنگ بدر والا واقعا د بدرو رزونه شروع کړی دا نو خبره مودي چې تر رسولي وا څه د بدر میدان ته د کفار والا لخر د ابو جهل پر سرکردګۍ کې آره ورسېدلو او دویم طرف ته د اهل مدینه والا لخر د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم پر سرکردګۍ کې دارا ورسېدلو. حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د شپې اټول شپای څوک دا هغه په احوزاری باندې الله رب العزت په شرو فریاد او په دعاونو تیر کړل. حضرت علی رضی الله تعالی فرمایي چې صحابه کرام اټول خو بیاولیو او حضور اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل خیمه کې هغه ته عریش یل شي چې کومه چا پرې تیار کړو هغه کې پیغمبر اسلام روغه شپه تیر کړل. بهرحال سبعیش ول حضور اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل تشریف یوړلو او د لخر صفونه برابر کړل. چنانچه بالکل سیده سیده صفونه برابر کړل. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم سره خشه ور سره او هغه سره به ته چوک مخ کې وای وو بي والو ته ورسته شه چوک ورسته وای هغه ته به اشاره شره ته مخ کې شه. نو یو صحابي حضور اکرم صلی الله علیه وسلم داسې خېټه ته والو نو هغه خېټه رمنډه و نو هغه ورته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه د خېټه ته والو خوګ د کړل سم بدال غواړم. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته خېټه رمنډه کړل ته هم تما وای نو هغه پیغمبر اسلام پسې خاخ شولو او صاحب یې کړل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مو مقصد نه وبارل دا فضایل عمل کې دا کې سالي کلی دا خو هغه کې د مکان د لیکلي چې دا کوم ځای نو د جنگ بدر واقعا ده. بهرحال حضور اکرم صلی الله علیه وسلم صفونه برابر کړو. بل طرف ته ابو جهل هغه د کفارو صفونه برابر کړو. نو دې ټیم کې حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د کفرونو لخر طرفنا عتبہ شیبه ولید د درې کسون دا اردري دا عتبه شیبه دا څوک د قوم مشرون د ولید د عتبه زوای دا د قوم مشرون او خو بهادر جنگجو کسون او دا روتلو میدان ته میدان ته روتلو نو اواز وکړل چې حل من مبارزین چوک شتو مقابله ولا ته متروزی. نو د صحابه کرام ذاتن اجمعین طرفنا یو دریز کسون څوک د صحابه کرام وروتلو ایونه ما حضرت عوف او بل نما معوذ وا او دریام څوک د عبد الله بن رواحه رضی الله عنه خدا درې انصار صحابه نو هغه چونکه خود څوک هغه زمانه کې هیلمټ بچوای شو د جنگ لپاره او زیره بچوای شو نو هغه کې پټ وو پیژندای نشو. نو داود په پښتنه وکړه چې تاسو چوکه نو هغه ورته خپل نامې وخصلو ته چې انصار. نو عتبہ حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته आवाज وکړو چې اخرج علینا اقفاءنا من قومنا متدی خپل قوم ولا د مودي جوړ برابر کا سون رو بسله دا د سره مو کور نشو دا لری کدا. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم چې دا انصار حضور اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته اشاره وکړه تاسو رانوزه صفونو ته حضرت علی رضی الله عنه حضرت حمزه او حضرت عبیده ابن الحارث رضی الله عنه دغه ته आवाज وکړه تاسو روزه دا درې چونکه مهاجرین صحابه کرامو دي مکی نو هغه څه کله ولیدلو نو ویلو چې بالکل دائمو د جوړ خالق دي. بهرحال مقابله شروع شوله چې مقابله شروع شو نو حضرت حمزه رضی الله عنه او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د دغه په مقابله کې عتبہ ته شیبه او ولید د درې کسون هغه نه مقابله کې دغه حضرت علی حضرت حمزه او حضرت عبیده ابن الحارث رضی الله عنه داو. نو د ولید ته شیبه دا د حضرت علی او د حضرت حمزه په مقابله کې روغلو چنانچه دغه یو ول حضور کې ارزام د عبیده ابن الحارث رضی الله عنه مقابله کې عتبہ وی رغللو. نو د عتبہ ته حضرت عبیده باندې حضور وکړلو نو د خپایونه کاټ د خپای کاټ هغه وګرځیدلو د خپینې دی ویني او قرار روانه شو دیا حضور وکړو خو هغه زخمی شولو خو خیر دي کې حضرت علی رضی الله عنه ته حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ دا چونکه خپل کسونو نه فریق شي او خپل کسون مقابل مړ کړیو نو دا ورغلو پر دوه کسونو یې غره ونی ولو اول ټاکي عتبہ مړ کړل. نو حضرت عبید ابن الحارث رضی الله عنه دا غدبو حضرت حمزه علی رضی الله عنه دا ونی ولو او په کوت کړلو پیغمبر علیه السلام ته ویرړلو. نو پیغمبر اسلام په کوت کې کوم دا کنه هغه پروت وو او حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم قسم مرشد زب شهید مو. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو چې یقینا ته شهید بیا هغه شهید شول. بهرحال جنگ ولګیدلو خاطیزه جګړه وشوله. نو دې ټیم کې
فضائل اعمال کې د حضرت معاذ او د معبس د دغه واقعي کلی دا دغه چې کوم دا کنه حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه فرمایي چې مو سره دوه طرف ته شړکی ویل وړو دوا او وړ نه لکه ځنه خلک دا یې وړ نه وته کسه نابالغ پیغمبر علیه السلام لخر نه وبسلی دا وځوانون خو لکه مطلب ماغه تازه شړکی بالغ نو دغه عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه تاسو وکړه د ابو جهل کوم یو دا چې دا انصار صحابه نو دغه ابو جهل نه پیژندل نه ولیدل نو عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه تو فرمایي چې دا یو دا د بصیره کې مکمل پټ دا نو بهرحال دغه ارتو چې کوم دا کنه منډه په وکړه او ابو جهل چې کوم دا کنه هغه وسور کړو او مرګ حال کړل د ابو جهل زوی حضرت اکرم رضی الله عنه هغه په دغه دغو کې و کاس منی په مټ گزور وکړل لوسونه بالکل لا غني پریک ډول نور کاټ کوونه نو دی هغه یو لوس سره کوم دا کنه هغه جان کولو اخیری د لوس نه تانګ شو د لوس خپل لوندې ورکی کو ځون نه کاټ او اخیره پر بیا دو ډیر وخت پر شمدای وو نو بهرحال او د بل ملګری چې کوم دا کنه دا شهید شول باندې هغه کې د بل وروري چې کوم دا بهرحال ابو جهل چې کوم دا کنه هغه مردور شول حضور صلی الله علیه وسلم په لخر کې د کفرونو په لخر کې ځنه د سکاسونو هغه په زور وروستلی شي هغه جنگ ته موډ نو په هغه کې حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر اسلام تر دا ورکیو او ابو البختری یو کاس دا ورکیو نو د ابو البختری چې کوم دا کنه پیغمبر اسلام دا فرمایلی چې کیا د حضرت عباس او ابو البختری کا پچومنی ووري مرکاوي ما جندي رواني سي نو د ابو البختری چې کوم دا کنه دی پسې کا سونسار و زیاده کا نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ چې کوم دا کنه دا خو ورسته بیا مسلمان شول دا خو جندای و تبیر غللو پلوس خدا ابو البختری چې کوم دا کنه دا یو صحابي وو هغه بیا مندلو څکله بیا مندلو نو دغه اخ صحابي وته دا ویلو چې کیا موته محمد صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې دغه شمدای رواني سي دا باندې نکي نو ته دې مرکولې مو ته اجازه نشته نو د چال وکړه ته مو خپل گرفتاری روکا او ته به باج شي بس نو هغه سره یو کاس وو هغه ته جناده ابن ملخیه نمایما هغه ته ویلو چې د چال دا څه بیل نه ایمو د ملګری با مو سره پرګادي نو اخ صحابي ته فرمایلو چې نه دیدی اجازه بوته محمد صلی الله علیه وسلم نه دا کړه نو هغه ته کوم دا کنه جواب کې یو شعر ویلو وته یی چې لن یسلم ابن حره زمیله حتى يموت او يرى سبيلا یی چې یو شریف زاده سړی ته دا نه دراو چې هغه خپل ملګری اندسي پریک دی او خلکو ته مارتا ور پریک دی چې مړی کی د شریف زاده سړی دا کور نه ته څو پرې دوه جمدای وي حتی يموت او يرى سبيلا څو پرې دوه خپل نبی مړ یا ځون ته د ازادۍ او لیار نبی مندل دا شعر ویلو ته ویلو چې خپل ملګری نه بغیر تو تکلیف تری نشه در کوای او اخ صحابي باندې حمله وکړه حمله وکړه واسه یو گزور کې دو ختم مړ کړل بهرحال هغه بعد امیہ بن خلف سکون دا کنه دا هغه کاسو ته حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ به ډیر توبولو په ریګو به څملولو او مکی کې کوم مشهور واقعیا ده کونی دی تاسو نه کې ډول څه کنه نو دا د امیہ بن خلف غولو نو حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ دا میدان کې ولیدل څه کله ولیدلو نو دا امیہ بن خلف دی حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ ډیره په خاملګری ودی سره نو دې کوم دا کنه دا عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه په مخ زیره لکه د کومي وسپنی ولا لباس وی دا غي کفرونو نه په مخ راګرځي کړی وي مال غنیمت کې نو دا یا لوس کې نیولې وي چې دا د امیہ بن خلف ولیدلو نو د امیہ بن خلف رواني ولو سره صاحب استوسو جمدای گرفتارون سره مرد نه کی چوک نو دي کې حضرت بلال رضی الله عنه ولیدلو حضرت بلال رضی الله عنه تللی ولو ته خلکو زړه جمدای پوتی نشم کدا سره جمدای پوتی مو د خدای جمدای پوتی ما کی ته دا نه جمدای پوتی مطلب دا شای شو تعالی ورپسې را پنځه نیمو سره ډیر ظلمونه کړی نو انصار صحابه کوم دا کنه هغه ته ورپسې راګر شول چې راګر شول نو د خدای عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ سره نو هغه څنګه پر راګر شول عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ دو وو ورجدل څنګه ستونو دور مړي پوسنه ور څنګه عبدالرحمن بن عوف نه مړی نه او انصار صحابه کرام کوم دا کنه عبدالرحمن بن عوف د چکل کو ځنه په تور باندې رويسور کلو لوندې نه اداره کو مړی کړل عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه پوسه پوتې شو وندا سي سړای لوندې مر شو نو ورسته بیا عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه فرمایلو چې الله د بلال رضی الله عنه رحم وکي چې هغه زیر مال وړي سړای مال وړو یو شایل هغه څنګه جنگ جګړې کې هغه زیر هاونه وګرځیدلی هاونه خلکو یوړالي نو بهرحال نو کفارو ته حضور صلی الله علیه وسلم دی دوران کې داسې هغه راوخستل شګه راوخستله او چې کوم د کفار لخر ته ورغورځوله اټول لخر چې کوم دا کنه هغه
داسې کاس نشو پوتې چې دغه سترګو ته هغه ګار نه وي نو ټول چې کوم دا کنه هغه باندې دې ټیم کې الله رب العزت طرفه نه فرشتيار نازل شولي نو فرشتي چې کوم دا چې ته جنگونه منګونه کړی نه دي نو فرشتو ته چاله نه ورتلوي جنگ نو الله رب العزت دی مخکې به ایتونو کې راځي ان شاء الله به الله رب العزت تعالی چال وخیلو فضربوا فوق الاعناق وضربوا منهم كل بنان د کپړای ته وای او د وزین ته وای چنانچه فرشتو متعلق رچی چې ډیر مړی په میدان کې داسې بیا مندلای شو چې د هغه دغه غوتی کاټ وی او دا ځینې تکتور لکه دی ور شولای وای دا نه منه هغه مړی نه د اندازه ولګیدل سره هغه مړی دي چې د فرشتو لوسه شي او دا واحد جنگ دا چې بدی کې فرشتو په خپل بنفس نفیس جنگ کړه نورو جنگونو کې فرشتي راغلي دي امداد لپاره خو هغه مسلمانانو ته صرف ډډګیرانه ور کړی دا په خپل جنگ نه دا کړه په دې کې فرشتو جنگ کړه د بهرال کفار څخه دا کنه دغه سترګو ته هغه ویرغلل صحابه کرام دې ټیم کې حمله وکړه شدیده نو کفار څخه دا ټول پسپاشول وتخلو نو صحابه کرام زته نجمعین هغه ویلو چې بیا درو حصو کې تقسیم شو نیم څخه د لخر پسې چټنه لوړل نیم مال غنیمت پر ګرځولې کې لګیا شو او نیم د پیغمبر علی السلام حصار کې وښلو چې دا څنګه ته پټ پیغمبر علی السلام باندې حمله وکړي نو مال غنیمت راګر کړو بهرحال هغه کې به اختلاف پیدا شول هغه شای مویل دا دوباره نه دوره کو ټیم نشته بهرحال نو حضور صلی الله علیه وسلم دا حکم ورکړ څه داسې وکړه چې د مړي څکوم دا اټول د ګرد کې او بدر میدان کې یو کوی وو هغه وچو نو پیغمبر اسلام فرمایي د کوی ته وچه چنانچه د عتبہ یوسوایو حضرت ابو حذیفه رضی الله تعالی هغه سکلا هغه ته چولو د کوی ته نو حضرت حذیفه رضی الله عنه لږه خپاو نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ ته پیغمبر اسلام فرمایي چې لکه خپای نو اگر زه په چیرې سره سم خپا نه یم ایمو بلو ډیر ذهین او ډیر فهیم ډیر او خيار سره او ډیر سنجیده سره ایمو دا امید وو چې دوبو ایمون وروړي خو بس په دغه خبرې د افسوس راځي چې افسوس ته دغه دنیا نه کافر لوړالو نو بهر لکه ډیر پریشان او ظاهر خبره چې پلور لاش او بیا داسې صورت کې بهر اغایا کوي ته ور وچول امیہ بن خلف څخه دا کنه دا دره هغه شوو لکه پرسیدل او بدبودار شوو سو دې ته کله ویرغلو سره خستوي نو د دره بدبودار شوو چې دینه غزیر هر بسله نو داسې ریز مریض شولو نو پیغمبر اسلام فرمایلی چې مغزه کې کنده وکنده مغه ته ور وچه بهرال دوی هغه ته ورچو نو حضور صلی الله علیه وسلم تاسو وکړل ابو جان خو څه دا چی دره نو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په خپل فرمایي چې پیغمبر اسلام فرمایلی چې وای څه چوک به وکړي چې موت ولې ته ځای کاس نو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې زور پسې ویرغله نو یای څه دغه زخمیونو کې مو ولیدلو چې دوه ورکه پروت و د مړو کې دوه ورکه پروت خو لګه هغه ورکه و سینې ورکه و چې څه ویرغله نو پلان سره په سینې او تکې نستل نو ابو جهل تکبر نه ډیر ډاکو چې موت دی چې او دی وضو سره وکیا حضرت الله بن مسعود رضی الله عنه مکه کې وضو سره ول نو ته دې ته او دی وضو سره وکیا ډیر په چک ځای کې نه نستی نو ته ویلو چې بس دی الله احسان دا چې موت دا توفیق وکړو چې زه په دا چک ځای کې نه نستم نو هغه ته ابو جهل چې د جنگ انجام څه وشو یو ته ویلو چې انجام دا وشو چې تاسو ته شکست ملو شو محمد صلی الله علیه وسلم ته خدای په فتح مبین ورکړ اڅخه اوس ته اراده څه دی چې اراده مو دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې مو ته ویلو چې زه تو سار کټکاو او محمد صلی الله علیه وسلم ته ویرنا اڅخه بیا داسې چال وکا چې دایمو ولا تور وخله دا به تو کو رسول دا ډیره اراده خو محمد صلی الله علیه وسلم ته یو پیغام د مو ورسای وته بیا چې مو ته نه مخ کې نفرت خو په نن ورځې د مو نفرت په انتها باندې راتونه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته ویلو چې تاسو داسې وکي چې مو سار کله کټکای نو لګي خینه کاټ کا چې مهیب او hebatnak معلومیږي چانه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه داسې وک ساري ونه کاټ کله پیغمبر اسلام ته وروړلو نو حضور صلی الله علیه وسلم څخه کله ولیدلو نو سجده شکر یا دوه کړه ځنه روایتونو کې راځي چې دواره کوته نفلونه دې شکرانی وکړلو صدقه صوب نه خدای په فلوس کړلو هغه نه بعد عبد الله بن مسعود رضی الله عنه پیغمبر اسلام ته خبره وکړه چې دې متدا پیغام را کړه ته وایي چې مونږ نن دې ته ډېر نفرت او دې مو سار دسه نو حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله د موسی علیه السلام باندې رحم وکي دی هغه کوم فرعون وو هغه د مارک په ټیم کې کم از کم توبه ګور شو اگر چې توبه قبول نه شو او د مور امت کوم فرعون دا هغه د مارک په ټیم کې تکبر نه ډاکي خبري وکړلې او سرکشي نه ډاکي خبري وکړلې بهرحال جنگ کوم دا کنه هغه خپل انجام ته او اختتام ته ورسېدلو تقریبا 70 کسان هغه زنده گرفتار شول او ډېر لوی مال غنیمت لوس تویر غللو او کفار کوم دا هغه خواب او خسران او په نقصان کې او ناکام لوړلو ډېر په داسې هغه کې لوړلو چې لوی سرداران
لوی مشران ځکه چې دغه زمانه مشران به کوم د اول صف کې جنگیدل یمونه منا نه و چې موږ له مشران د کوم د کورو کې نوځي او د نوجوانانو ته وایي چې تاسو مشروط له شي مو دي چې ورته مرتي خو نو کوم دا کنه کارنیل سره جرګی ته جوړه د کارنیل سه بوته کوم دا کنه هغه ورته مرتي پیش کړی نو بهرحال یمو له نن سبا دا مملی دي نو اخ ټایم کې چې مشران د مخکې صفونو کې جنگیدل نو د مکی ته څوره سردارونو اکثریت په هغه کې هغه مرشولو او څه گرفتار شولو بهرحال پیغمبر علیه السلام بوتلو او بیا څه کوم دا ایوي بدر نه کله لوړلو نو میدان نه بهر څو کیلومتره فاصله کې پیغمبر علیه السلام پاړو وکړو هغه چې مال غنیمت صحابه کرام کې تقسیم کړو او بیا لوړلو هغه ته قیدیان ځون سره بوتلو بیا هغه مخکې ایتونو کې ان شاء الله یو تفصیل بیا یو اخر والعاقبة للمتقين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه